السلام علیکم ملګرو، نن باران دی او موسم د پروګرام دی پوه شوې مخم نشته، او نن درته پکې د صحابۍ ننګیالي کېرته د ګنجې طریقه ښو چې رمونږ د صحابۍ خلک ډېره خوښوي، او نومبنۍ به غوړي سر کې او لږه مالګه به ورته واچوي چې هغه په سره شي، او چې غوړي دغسې سره شي نو بیا به ورته میان ولي، میان به پکې معمولي غوندې سر کې ډېر سرکې به نه، او دې نه بعد به بیا میان کې روچت کې کړی مجمع کې به واچي، او لشي بدر کې غوښه جدا سایډ ته کې نو بعد داسې غوړو کې جدا لږ سر کې یا بله بل سایډ کې نه بعد به رو باسي بیا، او لشي به تخي مزیدارې لر کې، او د لشو نه بعد به بیا ټماټر په دې تولي مرچ کې به ورسره ولي اوږه ادرک چې هغه بالکل مکمل حل شي، نو بیا به ورته میان وي او غوښه چې کومه جوړه شوي او هغې نه بعد به یې بس پس سره کړي هغه طریقه ته ښه پته لاره کړه په دې کې راځي صحیح ده. اوس دا میان مونږ واړلو، اوس په دا را وباسو، او دې نه به لشي لرې کوو زه رحمت صاحب ورسره ټماټر کټ کړي، او زمونږ چې کوم نور ملګري دي هغه بیا خیره کې راشي، په الحال نشته ځکه چې باران دی او د ملګرو پیپر دي نو پرچوله کار کوي، او بس مونږ له کوکینګ کوو او بهر دي جیم پخېږي خو د هغې ټیم زمونږ نه شوی دی، نو بس هغه حضرت پکې اوس نه دي راوستي، په الحال صرف د صحابۍ چې کوم ډېر خلک دي نو چټنی ګانجه خوښوي، او چې کوم نور کسان هم ګوري نو بس چل چیز ده کوي، ډېر کسان وایي دا وایي اګۍ دي وایي اګۍ پخ کړي دي. دا میان اوس مونږ لږ سره کړل، دا هڅې دا را بار کړل، او دا چې لږ یخ کین کې نه بیا کانټې وباسي، او په دې حال هم دا دي نور ویشتل دا لاکیږي، او دې نه بعد بوتا چې دا روباسي کانټې لرې کې بس ټماټر بوته وړي چې مکمل حل شي، هغې نه بعد بوتا مریدا غوښه وړي. هاشم خان ور دی پکې زمونږ ملګری کار کوي بهر ملک کې، که ویډیو ګوري نو ملګرو لري داسې پروګرام بیا وکړه جو اردیب بھائی دے ٹوپائی بس ٹوپائی والا ہوا چل وردی مزی بتے اخلی جو اردیب بھائی چلی زا کا ملکر لاری پخلے ہو کا خا وشم خان لاکھو تو پنچ پیر دے تو استاد زیرا پخلی او دے سر ڈیر ملگری مرچکی مخا خیا اندا والا منگ جگہ سے جدا شروع کو، او چې کوم کسان ملګري شوقیان یا بیا دا روټۍ سره دغسې خوري، او اوس مونږ میان سره کړل دې نه بعد ته نوره طریقه ښو، بس اوس مونږ اوس په میان لشي لري شي، اوس مونږ ټماټر ویشتل دا مکمل بالکل حل شي، چې دا مکمل حل شي دې نه بعد به هغه وښو ته بیا نمیولي او خمل لار تیار شي، بس بیا به لاړې بیا مثال د الوا شي څومره دې سره کړه نو دومره مزیداره دا شي، بیا پکې خوندونه اخلی صحیح ده. اوس د ټماټرو نمبر دی دا مکمل حل کیږي، دا اوس مونږ له ټماټر ویشې دي کړی ته خدا اوس هم یو 20 منټ پورې وخت په اخلي ځکه چې دا بالکل حل کول غواړي، دا اوس مونږ څخه مې بالکل تیار شي لشي مشي ته مکمل لري شوي، بس یو ټماټر مکمل حل شي دې ته ویولو او خمزیدار پوه شوي خوندونه به تیخلو، ټماټر اوس هم یو 3-4 منٹ غواړي له حل لري مکمل، ما یې مکمل صفا شو دي نه و کانټې ښه په کلاره او طریقې سره لري کې، او ملګرو دې کې دي ګانجې یو دوه پایدې نور هم دي، ګانجه چې تیار شي که نه ټول ملګري کښېني نو ښه به رو رو په طریقه خوړل کېږي ځکه چې شی یو شان دي، او چې رمۍ ډکرۍ نو هغې کې بیا چې کوم کسان سپیډ کې تیزي نو هغه ډېر مخکې لري شي، او باقي کوم زمونږ په شان دي ساده یو فلو وي که نه او ویډیوګانې کوي نو هغه پکې ډېر رستو پاتې شي او پوره ترقی ونیشي موړ نه شي، بس ملګرو ټماټر دې سره اوس مونږ سره مکمل حل شول، او دې ته اوس مونږ ګانجه چې کومه وښه د میا هو ته ویشته، او بس اوس په دا صرف لړلي او سلینډر او لاس په تنو دی لکه لړې بای، او دې سره چې کوم دی مثاله بوته لږ اخره کې چې هغې نه بعد به یو دوه درې منټه پرېږدي
او دي کی دي ته بدی ټیم کې سرندر لګمه دم لګي چې تیز ني چې ما دې مکمل او دي ته چې دا ټماټر علي شي ته مېدا وخه تولي ان دي باندې اينه بعد یو 15 منټ لګي نو بس مال کرو ګانجو بلا ټیم اخلي دي کی چینل باندې بتاس تم کلیوال رنگونه مخو کبړای بر ته خو د سوابه ننګیالي یوټیوب چینل باندې دا مال کرو سره شیرم کوي پخلی پکې رته خو با او چې کم د سوابه طرف ته وټلې دي دا به ته مې انشاء الله راولو او کلیوال ماحول کبړای مخه دا سي نور ډیر ګیمونه دي هغه په ټول پکې رته راولو او دا چې سو کم ګورای کمنټس پم کوی ملګرو سره شیر کړئ چې ټول ته خوندونه واخلي موږ ته کله مې ریجی بهر وین بس هغه تیار شوي او ګنجه چې کم دم بس تیارې دوکرا اوس پوته مثال واچو بس او دینه بعد بدا دوه منټه بعد تیار شي او بس دې سر ملګرو ګنجه اوس موږ سره تیار شو او بس اوس پیر او بس صحیح ده مکمل حل ده بس دا د ملګرو دا موږ بس دا دې اوس موږ سره ګنجه تیار شو او بس او دغه طریقه یې ملګرو ها بس دغه پیکم پیدې سوابه نه یالي دینه مزي واخلې او دا الله په امان.